د کرکټ د پنځو صوريزو سیالي او د نړیوال جام په دوام صبا افغانستان خپل نهم سیالي له جنوبي افریقا سره کوي دغه سیالي د افغانستان په وخم مسپخین و بجا د هین په احمدآباد ښار کې کی ترسره کیږي افغانستان د دغه جام په لوبو کې تر اوسه سلور لوبګټلې او سلور نوري بیلللې دي افغانستان لوبډل د پاکستان، انګلستان، سریلانکا او هلاین لوبډلې مات کړې خو هین نیوزیلند، بنگلاديش او اوسترالیا ته لوبي بیلللې دي د کرکټ آسیایی شورانند د نن نسکلانو کم عمر لو بغاړو آسیا جام سیالی او محلويش اعلان کړ چې له مخې باید افغانستان نو نسکلانه کم عمر کرکټ ملي لوبډاله دغه سیالی په لومړي گروپ کې د هندستان نیپال او پاکستان نو نسکلانو کم عمر لوبډلو پر وړاندې سیالی ترسره کړي دغه سیالی د راتلونکو دسمبر میاشتې په اتمانیټا پېلېږي ته همدي میاشتې تر ولسمېټي پورې باد متحده عربیه اماراتو په دبي ښار کې روان دي د افغانستان د فوټبال فدراسیون د خبر پر اساس انګلیستاني اشلي مايكل د دي هيواد د فوټبال ملي لوبډلې د نوي مشور روزونکو پتوګه ګمارل شوې ده ترنو موړي وړاندې د کوېټ هيواد اوسیدونکو عبد الله المطيري د افغانستان د فوټبال ملي لوبډلې روزنه پر غاړه درلوده چې د ملي لوبډلې له لوغاړو سره تر ناندري وروسته استعفا وکړه د افغانستان د فوټبال ملي لوبډلې یو شمېر لوبغاړو هم پر خپل ټولني زوپانو د فوټبال فدراسیون لمشرتوبه سره د اختلافات له امله د پریکون پوسټونه کړيدي او لا سرګندنه د چياد لوبغاړي د نوی روزون کې او اوسنۍ ادارې سره لوبغاړو ته دوام ورکړی کنا د نوی روزون کې د پیژندنې په واسطه کې د فوتبال فدراسیون مشر محمد یوسف کارګر ویلي ل اجرایوي کمیټي سره تر مشوره وروسته یې شلې مایکل وستو چې د روزون لپاره تجربه برخمند دی د نوی روزون کې پتو ګټاکلې مایکل کابل کې د وی جوړې شوی خبري ناشته پر مهال ویل دي حصیدا چې د 2023م او 2020م کلونو د نړیوال جام او آسیا جام د لارموندنې په دویم پړاو سیاليو کې افغان لوبډله لبريالي کړی هغه بخپلدان د قطر او کډ د پیاوړو لوبډل پر وړاندې سیالي کې پېل کړي د افغانان د کرکټ ملي لوبډلې مشهور ځون کې جاناتان ټروت وای لوبډلې تر اوسه د دې چانس لري چې د کرکټ نړیوال جام نیمه پای لوب بیتلار پیدا کړي ټروت له استرالیا سره د افغانان لماتی ورسره خبر اعلان تو ويل تم کبې چې جنوبی افریقا سره باراتلون کې لوبکه با افغان کرکټران نیمه پای لوب ته ورکلیک مشخص کړي ټاکل شوې چې افغانان د جومی پورز له جنوبی افریقا سره د سیالي ډګر ته وزي